پتا مې نه یم دا باسي ګپي خیر اویل ملک صاحب خیر زه پتا مې نه یم دا باسي ګپي په زړه باندې غمګین نه یم دا باسي ګپي او دا چا درته زما د حسین داسې تعریف کړی دا چا درته زما د حسین داسې تعریف کړی زه دومره حسین نه یم دا باسي ګپي او دا ځلې ونې غازي نادان صاحب دا ځلې ونې نه یم چې ما نه لرې ګرځې دا ځلې ونې نه یم چې ما نه لرې ګرځې د سرو مچو کبین نه یم دا باسي ګپي او محبوب یم تاج وی محبوب یم معشوم یم په عشق نه پوهېږم محبوب یم معشوم یم په عشق نه پوهېږم زه خاص ستا د جبین نه یم دا باسي ګپي او چې نظم فرمایش او انداز وایي ته دې ډالۍ دا په کوم ملګري چې ناست دې ټولو ته دې ډالۍ بختور ستاسو ته دې ډالۍ چې ربه یو سوال کوم منې یو که نه ربه یو سوال کوم منې یو که نه که بیا یې رسو قبلوي یو که نه زه کوم ګردون باندې دی دا ربه په دې وړه ماشوم په سټ باندې لکه د نورو ماشومانو په شان زما هم ستا سره ارمانونه په زړه ځکه لرم څو سوالونه په زړه چې ته یې ما سره منې یو که نه که بیا یې رسو یو څو ګیلې به درته نه وکړم زه چې د سول واړه ښایسته ووینم یو څو ګیلې به درته نه وکړم مولا زما خو ارمانونه څه دي زما ګیله ده زما لور یاره چې زه ماشوم وم او د مور په غېږ کې زه د دوو میاشتو وړوکي کاکې تا رانه پلار واغځولې خدایه زه به د چا نه اوس غمونه غواړم ځکه د لوبو څو څیزونه غواړم نه زه د جماله پیدا کړې یم زه د غوغاله پیدا کړې یم زما ښایسته جامې خوښېږي نه څه دا ارمانونه مې کېږي نه څه تا سمې پلار راته یادېږي نه څه سبا کې دې ته غور کوي او که نه که بیا رسو کوي او که نه یو څو ګیلې به درته نه وکړم سجاد وایي زه خاغله وم زه خال کوڅه کې دا څه په لاس خړې ډوډۍ ته ولاړ د خال یو سپین یو ګورجې ته ولاړ چې ور مې وټکولو لویه ربه په دغه وخت کې د خان سپیره وکتل زه یې سم زخله خپې نه ونیولم ما ترنه منډه که نه پرېوتم یو ناخټو سپینه خپې ونیولم شپاږ ویل په دغه وخت کې بیا دوه کسانو زما یې پخ لاس که د سپینه خولې نه زه بیا په ګوډه ګوډه کور ته راغلم چې کور ته راغلم او پچه وشومه چې بېبي ژر راشي د سپي وخوړه مور ته مې ویل چې ته راځې یو که نه که بیا یې رسو یو څو ګیلې به درته نور وکړم زه چې د سور واړه ښایسته ووینم لاس کې یې بیل بیا بسته ووینم چې یې ټولې وښې سپینې جامې او بیا خو بوټان او ښه ټونډۍ کې راشي زه ورته اوس ورته لمبله بشم ځکه بیا تا ته ټول ګیله ګیله شم په دغه وخت کې ته راځې او که نه که بیا یې وروسته چې د ادم په غلطۍ زه سوځم او د حوا بچې دې زه پیدا کړم چې د ادم په غلطۍ زه سوځم او د حوا بچې دې زه پیدا کړم بیا د نهو په ټول ما سوځوي چې تا ته نه کوم ګیله چاته وکړم زه بیا د ویر دغه دنیا ته وکړم د قاتلانو ظالمانو دنیا د سودخورو د خانانو دنیا د زناورو کیوانانو دنیا محبوب د نور غم سوځوي او که نه که بیا یې وروسته قبلوي او که نه خو یو سوال کوم ولې او که نه که بیا یې وروسته قبلوي او که نه